ویډیو کې نورتل راولو نو دا ونډو لوګو پلس آر بویو دلته به خپل د پروګرام نوم ورته ولیکو نورتل دا پروګرام چې دی خلاص شو نو پروګرام چې خلاص شو اول د فایل څخه بیرته شروع کوو مثال طور پر زه یو شی لیکم هلته ما ولیکل هی زپوای دا جمله چې مې ولیکله که غواړم چې یو بله ورکه واخلم نو نیو ته لازم وم ماته نوې ورکه کله چې نوې ورکه راکوي ماته یو وارنینګ راکوي وای ډو یو وانټ ټو سیو د چینجز ټو انټایټل وای دغه تبدیش ته راوړي غواړي چې بېنامه پایله کې ذخیره کړو که چیرې یس ورته وکړه دا هم سوي بله ورکه هم راکوي یعنې که یس کم ورته وګوره وای نوم ورکه دی فایل ته څهش نوم ورکوي زه د فایل ته نوم ورکوم مثال طور پر سمد مې نوم ورکوي اوس ګوره چې څنګه ما یې سیو کړي دا د سمد په نامه سیو شو او بله ورکه یې راکړه که زه بیا یو جمله ولیکم مثال شي از ا ټیچر مې ولیکل اوس ګوره دا جمله مې ولیکله دلته بیا راځم نیو اخم نو بیا زما څه پوښتنه کوي وای ته غواړې چې دا سیو کړم او بله نوې ورکه درکړم وایم یا سیو یم ډایرکټ مستقیما نوې ورکه راکړه بیا لیکم وی آر وی آر څه شو دلته لیکو وی آر سټوډنټس دا مولیکل وزه غواړم دلته فایل ته راغلم ما نوې ورکه اخیسته خو بیرته مې په یاد کړې چې یاله نوې ورکه نو ته څه کوې وایم کینسل نه یې غواړم دلته ګوره څو نوټ پیله خلاصې دلته یې درشي او ته ګوره که چېرې دا ونډو واخلې دلته یې درشي او ته ګوره څو دانې خلاصې یو څو دي که چېرې ته غواړې چې بلې واخلې نو دلته راسه بیا دلته وایي وایي نیو ونډو یعنې بله نوټ پیډ ورکه ته خلاص کړه دا واخه ګوره هغه پاتې شوله دا بله او دلته وګوره دلته ګوره دوه دانې ورکوي او ته وګوره ماوس ورنږدې کړه یوه دغه ده یوه دا پشته معنی که زه دا غټه کړم دا هم دغونه غټه کېدلې شي خو ما ځي محاذ تله اصله وشو بیا د دوه اخوا ده دلته دي اوپن معنا خلاصول یعنې که زه چې نوې ورکه واخلم ته وګوره دا نه کوم سبا زه غواړم چې هغه د سمد په نامه چې فایل ما سو کړی دی هغه خلاص کړم اوپن یې کړه هغه خلاص کړم دلته راسه وایي د څه شنوم دی د سمد نوم ته وګوره د سمد واسي اوپن مې کړي دغه فایل خلاص شو کړی که چیرې ته غواړې چې په دغه د سمد په فایل کې نور شی اضافه کړي مثال طور پر لیکم آی نید هم څه شو وی کال دم اس سون څه شو اس سون اس پاسیبل زه غواړم دغه هم د سمد فایل ته سیو کړم هلته راسه سیو یې کړه دغه د فایل سمد په نامه که ته غواړې چې یا سمد په نامه سیو ځان دسې سمد څوک ډیلیټ کړي نو سیویز راسه بل نامه ته واړوه وایم د سمد په نامه خو دی صحیح دي اوس راسه په داسې سکرین کې کښېږده دا به د سمد پر ځای ندیم نوم ورکړه او ته وګوره معنا که یو ختم شو بل خو موجود وي هغه خو په لاس راسي نو دته بل ندیم ورکړه ته وګوره سیو یې کړه د ده نوم څه شو ندیم وینې دا دلته راغلی ده پیج سیټ اپ معنا د ورکې ترتیب ورکړه ته وګوره دا ورکې ترتیب ورکړي ته وګوره دلته ستاسو پوښتنه کوي وایي کومه ورکه غواړي عموماً چې موږ تاسو ورکه غواړو هغه لیټر سیف غواړي لیټر عام طور پر اے فور یا لیټر دا په هر ځای پیدا کېږي د لیټر داسې بر چې دي دا رقم دا اته دی او داسې اوږدوالی یوولس انچه دی دغسې وایي سفر ته څنګه غواړي یعنې سورس ماشین څه رقم دی ډیفالټ معنا چې هر ماشین ته لګېدلی وي هغه دې انتخاب شي پورټریټ سفر دې ولاړ راسي لینډسکیپ که ویده دې راسي دا ویده ده دا ولاړ لفت د چپی خو څونه پاسته ورکړي درا ساتونه پاسته جوړ کړي د چپی خو پاسته ورکړي داغه سلایډ درسته پاسته څونه ورکړي د ټاپ د پورت څونه ورکړي باټم د کشت څونه هډر د سپې په سر کې چې شو غواړي د انوار په توګه مثال د غواړم چې هی زبوای د انوار په سر اس او د سپې په پای کې شو غواړي د سپې په پای کې غواړم چې شي از ا ټیچر دی د سپې په پای کې داغه سیف دی و مو سیف چې د خلاص او بل دغه اخوا ته بیا چې پرنټ معنا چاپ وکړه کنده شي ولیکل شو چاپ وکړه او ایگزیکټ سمانه معنا باندې کنده نوټ پیډ پر داسې پات شو سوال لري دا ویډیو دلته ریکارډ شوله بعد چې هر وخت وغواړي دا ویډیو به